اسمه سمردان بيبود حواليش 007 او نو نو سيمي خان دا ټول راغلي دي دا ټول سره تللي ولدا ته پته نشته نا ما ته پته نشته تا پته دا دي پديم کي يو پديم کي تاسو دواړو کې به کومه یو زما کارو کې بیخي په وچه یم او ګورو به ښه په میدان باندې ماله به راځئ ډېره شکېلې لاړ نه شي اونډي ته ما ته رارسئ دا اوږد مخ دې روغ شه زړې بوجې سپایر ماله تو سپایر شوې ستا ټایم تلې دوران دې تلې دی بلاوي جورابې ګورې زه درته یوه خبره کوم یار چا سره 3-5 خو یار دوست سره 9-5 تاسو دواړه زر پیسله کوئ کومه یو مې په ځان اچوئ تاسو خو دې سمه د کشمیر مسله جوړه کړه زما تعدید زما کبه زما په سر کارونه دي شیخ غر کو پارک مې شي خا جان دار ته وای ته چې دوبۍ ته تلې تا مسافر رسېګې پوړلې بغری مرګرو د څنګه چیرې د مکانه هما قوم شو د دوبۍ په شو کې مسافرو د ډمی په سر باندې یو بل سره شر کړی دی د مشرانو متل ډمی ته چاوي چې یار دې مر شو هغه وی د کمی ګوزه د دوی یار مار نه معلوم د دوی دغه حل کله د یو سره کله د بل سره تاسو د دسی خلکو په سر باندې یو بل سره جنگونه کوي یا ورانه کوي دا تاسو کوي خپل ولی کوي تاسو له هما پیغام درکړو چې دې بی غیرتو خلکو له مزه اوس به پښتانه چیرې کنه د ډمانو په سر باندې به دښمني کوي یو بل سره به شر کوي نه دا خبره غلطه ده مرګرو زمونږ هیڅکله دا مطلب نه دی چې یا د چا بېعزتي وکړو یا د یو ملک بدنامي وکړو زمونږ د میړو مقصد دا دی چې د خلکو په مخونو خاندار ولو او دې بېغیرتو له یو پیغام ورکړو بند کړه کنه شی بند کړه